بسم الله الرحمن الرحیم د اشت صوب د پښتو سپیسونو په لړۍ کې دا ځل په یو بله مهمه موضوع باندې چې هغه جرګه ده خبرې کوو او نه یوازې دا چې جرګه څه ده او څه رول و نقش لري بلکې په ځینو مهمو فنکشنونو باندې به هم خبرې وکړو ځکه جرګه په افغانستان او سیمه کې له ډېر پخوا د شخړو او د منازعو د حل او روغې جوړې یوه ډېره تر ټولو کارېدونکې طریقه ده. جرګې معمولا د مقیاس له نظره فرق کوي، ځینې وخت کې په ډېر کوچني مقیاس د دوو دریو نفرو په اندازه باندې او ځینې وخت کې د لویو جرګو شکل باندې رامنځته کیږي او همدارنګه صلاحیتونه هم فرق کوي، ځینې وخت کې ډېر محدود صلاحیتونه لري او ځینې وخت کې کولای سي حتی د یو هیواد د سرنوشت او راتلونکي په اړوند باندې پریکړه وکړي چې موږ یې دا ډول مثالونه په افغانستان کې او په سیمه کې لرو. نو په دې بحث کې موږ د ښاغلي وسیل پیروز په مکتبو پوهنتون کې د سولې او شخړو د حل د مطالعاتو څېړونکی دی، له ده سره خبرې کوو، له ده څخه لا ډېر په دې اړوند باندې اورو. په بحث کې به له ښاغلي پیروز څخه واورو چې که چېرته د موضوع د په تاریخي بود باندې یو څه رڼا واچوي او بیا له هغه څخه وروسته راسو په اصلي مسله باندې تمرکز وکړو. یاده دې وي چې په دې بحث کې موږ کولای شو د ګډونوالو نظرونه او همدارنګه پوښتنې هم راواخلو. ښاغلی پیروز به همدې ته هم ځوابونه ووایي. جهاني صاحب محترم، ډېره زیاته مننه. لکه څرنګه چې تاسو وویل، جرګه د پښتنو ترمنځ د شخړو د هوارې یوه تر ټولو عمده تګلاره وه چې د تاریخ په اوږدو کې اختیار شوې او غوره شوې ده، او په دې لړ کې ځینې ډېرې مهمې پرېکړې چې تر ننه پورې یې موږ اغېز په خپل ژوند او هېواد او شاوخوا جغرافیه کې احساسوو، د همداسې تاریخي جرګو له لارې دا پرېکړې شوې دي. په دې لړ کې تر ټولو مهمه پرېکړه زما په یو ډول د افغانستان د اوسني جغرافیې مبدا هم بلل کېږي، هغه د په 1909 کال کې د میرویس هوتک لخوا په کندهار کې رابلل شوې جرګه وه چې دغه وخت صفوي واکمنۍ پر خلاف یې رابللې وه، او دا د سیمې په سیمه کې د پښتنو یو ریزیسټنس و چې دغه په وړاندې د جرګې له لارې وشوئ. تر دې وروسته چې ډېره مهمه جرګه یادېږي، هغه په شیر سرخ کې د احمدشاه بابا د ټاکنې جرګه وه چې په 1934 کې راوبلل سوله، او تر ننه پورې د همغې جرګې پرېکړې په دې سیمه او په دې جغرافیه کې احساسېږي، او د افغانستان اوسنۍ جغرافیه په یو ډول د هماغو جرګو د پرېکړو محصول ده. تر دې وروسته د تاریخ په اوږدو کې ګڼې لویې جرګې رابلل شوې دي په ټیټه کچه او لوړه کچه باندې، خو په ټوله کې د جرګو رول په دغه پروسه او په دغه د خلکو برخلیک ټاکنه کې یوازې تر دې پورې نه دی محدود پاتې شوی چې په لویه کچه پرېکړې وکړي، یوازې د واکمنو په تړاو پرېکړې وکړي، بلکې په عموم کې جرګه لکه څنګه چې تاسو یادونه کوله د مقیاس له مخې فرق کوي. د کلي په سطح هم جرګه کېدلی سي، د ښار په کچه هم کېدلی سي، د یو هېواد په کچه هم کېدلی سي، او په دې ټولو کې یو عمده رول دا دی چې د خلکو ترمنځ پیس بلډینګ وکړي، د خلکو ترمنځ شخړې هوارې کړي، او په خاص ډول د جرګې هغه وخت ډېر زیات اهمیت پیدا کوي چې افغانان او یا په ټولو کې پښتانه له یو بهرني یرغل سره مخ وي. هغه وخت جرګه تر بل هر وخت ډېر زیات ارزښت پیدا کوي. سی د پدې کې تر ټولو عمده مثال کې څنګه چې مولان دې کې هغه میرویس خان او ټکلوري برابرل څه ویچرګه و،
او تر دې وروسته زما په نظر سي جرګې کا وسني وضعیت ته وګورو او په پاکستان په پښتونخوا کې د خیبر جرګې ته په پام که د دوو نورو جرګو مثالونه راواخلو او هغه ډېرې مهمې وې. یوه جرګه په 1948 کې رابلل شوې وه د پاکستان او هند تر بیلېدو څو اونۍ وړاندې په بنو کې، په هغه کې پر دې باندې بحث شوی و چې پښتنو ته یو بل انتخاب ورکول سي، د دې پر ځای چې له پاکستان سره یو ځای کېږي او که له هند سره یو ځای د اوسني انډیا سره یو ځای کېږي، د دې پر ځای یو بل انتخاب دا ورکول سي چې پښتانه غواړي خپل پښتونستان جوړ کړي. چې دغه پیشنهاد په هغه وخت کې د انګریز واکمنو له لوري رد شوی و. تر دې وروسته بیا یوه بله ډېره مهمه جرګه چې رابلل شوې وله، او هغه جرګه بیا وروسته د پاکستان پر وړاندې د وسلوال مقاومت اساس وه، هغه د آی پی فقیر له لوري وه مهمه جرګه وه چې په 1948 کې پاکستان تر جوړېدو وروسته راوبلل شوله، او د همغې جرګې پر اساس باندې آی پی فقیر د وسلو د پاکستان پر وړاندې وسلوال مقاومت پرېکړه وکوله. زما په نظر دا د تاریخ په اوږدو کې د یو څو داسې جرګو مثالونه دي. له دې پرته ډېر ګڼ نور مثالونه هم شته چې د افغان واکمنو د ټاکنې ټاکنې په بهیر کې رابلل شوي دي، خو دغه یو څو داسې مثالونه دي چې اغېز یې پراخې دي او په تاریخي توګه د هغو پرېکړو د هغو عواقبو ته کتل کېږي. تېره مننه وبخې. یو څه به نور هم په تاریخ کې پاتې شو، ځکه چې که چېرته موږ هغه تاریخي رول ته وګورو بیا موږ د نننۍ ورځ په ارزښت او اهمیت باندې لا ښه پوه کېدلی شو. معمولا په شلمه پیړۍ کې لکه تاسې مې یو څو جرګو ته اشاره وکړه، او د افغان واکمنو لخوا هم ځینې وخت کې دا ډول جرګې د مهمو پرېکړو لپاره رابلل شوي وي. تر ډېره که هغه د جرګې تاریخي نقش ته کتل کېږي، حتی داسې ویل کېږي چې دا د جرګې کلمه یو ترکی یا مغلي کلمه ده او ډېره پخوانۍ ده، ولې په سیمه کې تر ټولو ډېر دا ډول دود کېدلی سي پښتنو تر منځ په مجموع کې ټول افغانستان کې دود وي. شلمه پیړۍ کې ځینې جرګې حتی قانون موجود وو رابلل شوي دي، او ځینې داسې پرېکړې چې هغه قانوني اساسي قوانینو یا موجوده نافذه قوانینو یا واکدارانو ځان د دې مسؤول نه بللو یا صلاحیت څخه ځان خلاصولو جرګې رابللې دي، او ځینې کېدلی سي د نورو دلایلو په خاطر باندې وي. لومړی که نولسمه پیړۍ ته راشو، په نولسمه پیړۍ کې موږ د دغسې لویو جرګو مثالونه لرو، یا د تاسې ذهن ته داسې جرګې درځي چې هغه هم په همدې کچه باندې مهم وي. لکه چې تاسو یادونه وکړه د 13مې پیړۍ جرګې ځینې، او همدارنګه په شلمه پیړۍ کې تاسې ورته اشاره وکړه. که چیرې لومړی په دې باندې پاته سو په 1918 پیړۍ کې په دې شکل باندې جرګې د افغانستان د حاکمانو لخوا یا د خلکو لخوا شوې وي که نه وي، او همدارنګه بیا له هغه څخه وروسته که په دې باندې وغږېږو چې د جرګې هغه نقش د قانون او د قوانینو په رامنځته کېدلو سره کم شوی، زیات شوی څنګه ده؟ مثلا کله چې امان الله خان د لومړي ځل لپاره اصولنامه معرفي کوي، بیا له هغه څخه وروسته اساسي قانون د افغانستان جوړېږي، او بیا تر اوسه پورې قانون و، بیا څنګه مثلا په افغانستان کې د ولسي جرګې پارلمان د ولسي جرګې په نوم باندې مرسوم کېږي، او تر ډېره پورې هغه سنتي شکل او فورم په نظر کې نیول کېږي، او هغه ماډرن شکل چې په نړۍ کې مروج د پارلمان په شکل کې دام پاته کېږي. که چېرته په دوو برخو یم تاسې پاتې سوې، بیا به وروسته راسو نورو نقشونو باندې پرې خبرې وکړو. بلکل، لکه څرنګه چې تاسو یادونه وکوله، په شلمه پیړۍ کې هم ځینې داسې مهمې جرګې رابلل شوې دي. په دې کې خو یو تاریخي اړخ دا دی چې ځینو جرګو مثالونه راواخیستل شي، د مثال په ډول لکه په شلمه پیړۍ کې 1930 کال پر مهال باندې مخنه درشای و جرګه رابللې وه چې د ده واکمني تاییدوله، او په عین مهال کې تر دې وروسته د محمد ظاهر شاه پر مهال باندې 1931 کال پر مهال باندې
بل جگہ را بل سے ہوا دغه سی رواخ لے د دامن لخان پر محل باندې کوم جرګه را بل سے او بلکی هغه محل چې کوم وخت دامن لخان لخوا اعلان شوی رفورمونه جنجالی سول تر هغه وروسته د 1923 کال پر محل باندې بل سے جرګه کې هم اعلان د منلخان لخوا اعلان وسوس لخپل ځینو رفورمونه مورته تیر شو. نو د دغو ګڼو تاریخي مثالونو ته په پام سره جرګه نه یوازې دا چې د واکمنو په ټاکنه کې خپل رول لري او واکمن په خاص ډول په افغانستان کې او د پښتنو ترمنځ واکمن هڅه کوي چې له دغې لارې د ټولنې او د خلکو مشروعیت ترلاسه کړي. په عین مهال کې جرګه د قوانینو د رامنځته کېدو یو اساس هم دی. پر همدغه اساس باندې په ټولنې کې فقط په افغانستان کې د پښتنو ترمنځ یو قانون منل کېږي او د همدې پر اساس باندې یو قانون رتیږي. سی دې تر ټولو یو ښه مثال په افغانستان کې لویه جرګه ده سي له همدغې لارې څخه اساسي قانون تاییدیږي، همدغې لارې څخه په اساسي قانون کې بدلونونه راوستل کېږي. نو په تاریخي توګه باندې د ګڼو دغسې جرګو مثالونه موږ موندلی سو په شلمه پېړۍ کې سي نه یوازې د واکمنو په ټاکلو او لرې کولو کې او د هغو پر خلاف باندې د مقاومت په رهبري کولو کې رول درلودلی دی، بلکې د ځینو قوانینو په الغا او د ځینو قوانینو په عملي کولو کې هم خپل نقش درلودلی دی. ډېر مننه. یعنی له قانون سره یې هغه اړیکه په دې شکل باندې ده چې لوی جرګې معمولا یا په ډېره ستر مقیاس باندې جرګې د قوانینو لپاره خپله یو منبع او ماخذ ده، او د قوانینو د بدلون او د تغییراتو د تصویب نقش او رول هم لري. بالکل بالکل. په خاص ډول زموږ په هیواد او د پښتنو ترمنځ د قوانینو د رامنځته کېدلو او یا هم په خلکو کې د قوانینو د پذیرایي او تر ټولو ښه لاره جرګه ده، ځکه په دې ټولنه کې تر خلکو پورې د یو پیغام د رسولو او پر هغه پیغام باندې د خلکو د راټولولو یو تر ټولو عمده لاره ده سي د خلکو استازي د جرګې له لارې وبلل سي. موږ تر اوسه په خپله ټولنه کې بله دغسې بڼه نه لرو، د یوه بله داسې کومه پروسه نه لرو چې د هغې له لارې وکولی شو له خلکو څخه ټول پوښتنه وکوو، د خلکو نظرونه راټول کړو، د هغه په اساس باندې پرېکړه وکوو. زموږ په ټولنه کې تر اوسه پورې په دودیزه او تاریخي توګه منل شوې پروسه جرګه ده، د هغې پر اساس باندې پریکړه کېږي، د قوانینو په تړاو باندې، د واکمنو د ټاکلو په تړاو باندې، د حکومتي پالیسیو په تړاو باندې، د بهرني یرغلونو په تړاو باندې، د عکس څنګه عکس عمل ورته وښول سي. په دغسې ګڼو مواردو کې ځکه جرګې ته رجوع کېږي سي جرګه په دې ټولنې کې د اوسني کچه په اوسني اصطلاح باندې د ټول پوښتنې یوه تر ټولو معیاري بڼه ده. او موږ له دې اوخواته بل کوم سیستم په دودیزه او تاریخي توګه نه لرو چې هغه وکولی سي په صحیح توګه د خلکو استازیتوب وکړي، بلکې تر ننه پورې د خلکو ترمنځ همدغه ډول د جرګې همدغه بڼه په داسې توګه منل شوې ده چې هغوی دغه د خپل استازیتوب تر ټولو ښه بڼه بولي، او په دې جرګې له لارې جرګې ته چې کوم خلک انتخابیږي هغه تر ډېره حده پورې د خلکو او د سیمو او د قومونو استازي بلل کېږي. نو له دې وجې همدغه حیثیت ته په پام سره دا په قوانینو کې خپل رول لري. ډېره مننه. ځینو نورو پوښتنو ته به وروسته راشو. دا چې له قانون سره یې یا له مډرنو قوانینو سره یې تفاوت شی ده، ځینې ځایونو کې حتی نیوکې ورباندې کېږي، ځینې ځایونو کې موثریت شاید تر اوسنیو قوانینو یا مډرنو قوانینو کم وي، یا ځینو ځایونو کې کېدای سي موثریت زیات وي. په نورو جزئیاتو باندې به وروسته وغږیږو. اوس به د بحث اصلي برخې ته راشو چې هغه د شخړو په حوالې په حل کولو او د سولې په راوستلو کې د جرګې نقش دی.
تاسي جرګی ته د یو میتود یا یو ټول په حیث باندې یا معمولا د شخړو د حل او د سولې په راوستلو کې کچرې موږ جرګه د یو وسیله وګڼو، د موږ په سیمو کې مؤثریت په کومه کچه باندې دی؟ او تاسې مثلا په اوس وخت او په راتلونکي په اړه باندې د یو مسلکي کس په حیث باندې څه نظر لرئ؟ کولای سئ چې اعتمادي پوښتنې نه لږ په پراخ کانټکس کې تاسې یو یو موضوع مفهوم واخلئ او پراخ ځواب ورکړئ. زما په نظر باندې په دې سیمه کې تر اوسه پورې یو منل سوی پراکټیس دا دی چې د شخړې د حل لپاره یا د سولې د راوستلو لپاره جرګې ته رجوع کیږي. دا تر اوسه پورې منل سوی پراکټیس دی. البته په دې زمن کې یوه پوښتنه دا کیدلی سي چې مؤثریت څومره دی، آیا دومره مؤثریت لري لکه څومره چې تمه ورته کیږي؟ په دې اړه بحث کیدلی سي او په دې اړه قاطع څه نه شي ویل کیدلی سي. مؤثریت یې په رښتیا هم خورا زیات دی، قاطعانه څه نه شي ویل کیدلی. خو البته تاریخ ته په کتلو سره جرګو ځینې داسې پرېکړې کړې دي چې هغه ته په پام سره یو څوک ویلی سي چې په دې خاص کنټیکسټ کې په دې خاصه ټولنه کې د جرګې مؤثریت تر بل هر متبادلې پروسې زیات دی. د مثال په ډول لکه ما چې څوم سالونه وړاندې کړ، مثلا د میرویس نیکه مثلا په دې لار کې یو ښه مثال دی. هغه جرګه په سیمه کې وضعیت خراب و، پښتانه او په سیمه کې اوسېدونکي خلک له بد وضعیت سره مخ وو. په دې زمن کې د جرګې په رول کې خلک او قومونه راولاړېږي او یوه تاریخي پرېکړه کوي. دغه تاریخي د جرګې دغه رول او د جرګې دغه پرېکړه د دې سبب کیږي چې یو ملت د یو حکومت پر وړاندې جګړه اعلان کړي او هماغه د جرګې هماغه پرېکړه د یوې امپراتورۍ د رامنځته کېدو اساس کیږي. دغسې نورې جرګې راواخله سي د دغه سجنو لویو پریکړو ځینو لویو مسایلو اساس او بنسټ ګرځېدلي دي. نو پر دې اساس باندې دغو ځینو تاریخي مثالونو ته په کتلو سره موږ ویلای شو چې جرګه په دې ټولنه کې د ځینو د مسایلو په حل کې، د سولې په راوستلو کې، د ځینو شخړو په هرولو کې خپل ډېر اغېزناک رول لري. البته وروسته ځینې داسې مثالونه هم شایع ومنل سي چې جرګې د وخت په تېرېدلو سره خپل هغه اهمیت نه دی ساتلی لکه په ځینو پخوا وختونو کې ساتلی وو. زما په نظر دغه خبره هم په لوړ مقیاس باندې کېدلی سي، هم ټیټ مقیاس باندې کېدلی سي، ځکه په دې لپاره سي ځکه جرګه سي دی تر ډېره حده پورې یو تر اوسه پورې هم هغه بڼه وو هغه جوړښت ټول ولسي دی، نو یو اجرایوي ځواک نه لري. زما له معلوماتو سره سم او زما له برداشت سره سم تر کومو وختونو پورې سي مډرن حکومتونه نه و رامنځته شوي. په خاص ډول پښتنو یو مډرن حکومت نه درلودی او د آزادو قبایلو په توګه ژوند کوي. هغوی د جرګو د پرېکړو لپاره ځینې خاص جوړښتونه هم درلودل. په دې سیمن کې زه فکر کوم یو مثال بدای که زما معلومات ډېر غلط نه وي، پښتنو د خپلو د جرګو د پرېکړو تطبیق لپاره د اربکیانو په نوم یو ځواک په تاریخي توګه درلود. هغه یو کار دا و چې شخړه هواره سي یا هم د دوو اړخونو ترمنځ د سوله سات رول ادا کړي. ستاره سیمه جوړښتونه موجود وو د دې لپاره د رمضان سیمه اوس جرګو پرېکړې عملي کړي هغه ته عملي بڼه ورکړي. نو د وخت په تېرېدلو سره چې کله دغه سي جوړښتونه د پښتنو په ټولنه کې یا هم د افغانانو ترمنځ دغه جوړښتونه د منځ تللي دي، د جرګو رول او اغېز هم د پخوا په پرتله سره کم شوی دی. په خاص ډول باندې کوم وختونه سي مډرن حکومتونه رامنځته شوي دي، افغانستان مستقل حکومتونه منځلي دي، په هغو کې اجرایي ځواکونه راپیدا شوي دي، د جرګو رول له هغه پخواني رول څخه بدل شوی دی، بلکې د یو داسې ځواک په توګه پاتې شوی دی چې حکومتونه یوازې ورته د مشروعیت اخیستلو لپاره رجوع کوي، یوازې د ټول پوښتنې د یو اوزار په توګه ورته ګوري او د ځینو پالیسیو په موافقه د موافقه غوښتلو کې ورته رجوع کوي. تر هغه اخوا ته چې د ځینو پرېکړو په عملي کولو کې عملي اړخ ولري، هغه رول یې د تاریخ په اوږدو کې کم شوی دی. او تر دې وروسته چې مثلا ځینې پرېکړې شوي دي د ځینو لویو جرګو له لوري چې په خاص ډول پښتونخوا او په افغانستان کې
ځین دا سم چرګي په شتو کوم تل اساس دې دوی فکر کوي خو هغه نه دی عمل شوی یو ټول هم تام است لامل کې دا دی چې د جرګو هغه تدقیق وخت په خوا موجود وو هغه لمن زتلای دی دقیقا دغه مو ډېر ښه نقطې ته اشاره وکړه لکه مثلا دغه روانه جرګه چې د پلی اخوا ته د پښتنو لخوا راغوښتل شوې ده او ځینو ګډونوالو یې هغه کسان چې ګډون یې درلودو یا هر اقل د نتایجو په اړوند باندې خبرې کولې د همدې غوښتنه کوله او خپله د کې ټیم مشر منظور پښتون ویل چې جرګه او خلک هره پرېکړه وکړي موږ یې د عملي کولو لپاره هڅه او تلاش کولې جدي پښتنه او ننګونه دا ده چې جرګه په اوس وخت کې یا خصوصا د اوسنۍ جرګې سیمو کورو اجرایوي ځواک نه لري او کیدلای سي په کوچنیو جرګو کې په دې شکل باندې حد اقل ځینې داوطلبانه او رضاکاره پیدا شي چې د جرګې پریکړې عملي کړي ولې د دومره غټو جرګو پریکړې ځینې وخت کې ځکه له ستونزو سره ممکن مخ شي چې د که چېرته مثلا دولت یې یا د وخت حاکمه ډله یې اجرا نه کړي هغه تصامیم نو هغه ولسي خلک عام خلک کیدلای سي د دې صلاحیت او قدرت ونه لري چې دا کار وکړي کیدلای سي په دې موضوع باندې وروسته بیا هم راوګرځو کلی په کوچنۍ کچه باندې یا په ټیټه کچه باندې یا د مقیاس له نظره د مقدار له نظره په کمو جرګو باندې فکر وشي زما په نظر باندې زموږ کله جرګو په اړه باندې خبرې کوو همیشه مو باید ذهن ته دومره لوی جرګې او غټې جرګې رانشي ځکه د پښتنو په ټولنو کې یا مجموع ټول افغانستان کې او یا شاوخوا سیمو کې جرګې په دې شکل باندې همیشه نه وي په ډېره پراخه او په ډېره غټه کچه باندې وي حتی دا دی دوستی او د خپلوي او د خپلوي د اړیکو د رامنځته کولو لپاره خلک د جرګې کلمه کاروي وایي جرګه مو ورته لېږلې یا جرګه یې جرګه رالېږلې وه او یا مثلا حتی د دوو درېو کسانو ترمنځ د شخړې لپاره هم د دوو درېو کسانو منځګړیتوب ته ممکن د جرګې کلمه وکارول شي ستا په نظر په کوچنۍ کچه باندې د ستونزو په حل کې د جرګې او یا د دغه سنتي میتود نقش څومره ده تاسې څنګه مقایسه کوئ لویې جرګې او وړې جرګې ډېره ښه پوښتنه ده جهاني صاحب یوه خبره دا ده چې زه دغه خبر کې روان جرګې پورې غواړم یاد کړم هغه دا ده چې همدغه اړخ یې په پام دغه سې جرګه اجرایي ځواک نه لري او پرېکړې عملي کېدلی نه سي منظور پښتون هم د پښتني قومي ځواک یا د ولسي ځواک ته جوړېدو خبره کړې ده چې دا ښایي له همدې سره اړخ ولري او دې همدې نیمګړتیا ته متوجه شوی ځکه دا وړاندیز کړی څه هم تاسو پورې جرګې دوه رسم نه دی منل شوی او یا به وروسته په دې اړه پرېکړه کېږي نو په ټیټه کچه که هم دې موضوع ته وګورو په زما په نظر یوه خبره دا ده چې تر اوسه پورې موږ په خپله ټولنه کې د شخړو د هواري لپاره تر دې بهترین میکانیزم نه لرو دا هغه تر ټولو بهترین میکانیزم دی چې تاریخ په اوږدو کې موږ یا را جوړ کړی دی او یا موږ ترلاسه کړی دی او تر اوسه پورې دا شی موږ ساتلی دی او راسره په ټولنه کې لا هم موجود دی نو په تاریخي توګه هم په لویو جنجالونو کې هم په وړو جنجالونو کې موږ د شخړو د هواري لپاره همدې ته رجوع کړی ده البته د پریکړو په عملي کولو کې په دې کې ځینې نه یوازې دا چې د پریکړو په عمل کېدلو کې جرګه خپل ځینې خنډونه او نیمګړتیاوې او مشکلات لري بلکې د جرګې کې سي کوم اصول په دودیزه توګه منل شوي دي تاریخ په اوږدو کې هغه هم ځینې پر هغو باندې هم د بشري حقونو له اړخه د ښځو د ریپرزنټیشن له اړخه او له ځینو اړخونو څخه نیوکې موجودې دي خو زما په نظر باندې دغه نیمګړتیاوې په هر پروسه کې موجودې دي نړۍ کې ما که دا خبر هر وخت پروسه راواخلي ځینې نیمګړتیاوې نیمګړې اړخونه به لري
او د دې مطلب دا نه دی چې هغه پروسه په مطلق ټوله کې غلطه ده، خو د دې مطلب دا هم نه دی چې باید د نیمګړتیاو سترګې په وړو شخړو کې زما په نظر په پښتني ټولنه کې یا په افغان ټولنه کې جرګه ډېر مؤثر رول لري، او کوم وخت چې په وړه کچه باندې یو جرګه پرېکړه کوي د هغې د پرېکړو عملي کېدلو امکان نسبتا په اوس وخت کې تر لویو جرګو ډېر زیات دی، او په خاص ډول د اوس هم د افغانستان او یا د پښتونخوا په ځینو سیمو کې ځینې ځانګړي جوړښتونه موجود دي چې هغوی د جرګې همدغه دود ساتلی دی، او هغه جوړښتونه یې ساتلی دی چې هغه د جرګې د پرېکړو د عملي کېدو تضمین کوي. دغه خبره په عیني توګه د خیبره په اوسنۍ جرګه کې هم په یو کچه یاده شوې وه چې موږ ټول سمتونه په دغه برخه کې د ځینو پرېکړو عملي کېدو تضمین کوو. سیدا تر یو حده پورې د جرګو په وړه کچه د جرګو نور مؤثریت شي، او په هغه وختونو کې په وړه کچه باندې چې کله جرګې ته یوه مسله او معضله وړاندې کېږي، هغه وخت زما په نظر څکه هم د دې د پرېکړو د تطبیق تضمین موجود وي چې دغه تاوان یې بیا ډېر زیات محسوس دی. په هغه سیمه کې عموماً زموږ په ټټي ټولنه کې عموماً ستونزه د پټي پر سر باندې یا مثلا ځینې نور داسې اړخونه وي، نو هلته چې په هغه سیمه کې کوم خلک چې سره جګړه کېږي هغه تقریبا تر ډېره حده پورې یو بل ته نږدې ژوند کوي، له یو بل سره په ډېر نږدې ساحه کې وي، ګټې یو بل ته ډېر نږدې وي او یو بل ته زر متزل کېږي په ځینو مواردو کې. ځینې دغسې محدودیتونه شاید دې لامل شوي وي چې خلک په دغسې مواردو کې د جرګې پرېکړې جدي واخلي، او کوم جوړښتونه چې موجود دي هغو ته په احترام د جرګو پرېکړې جدي وبولي، او هغه جوړښتونه چې موجود دي هغه هم په دې دغه نور اړخونو ته په پام دې توانېږي چې جرګې پرېکړې عملي کړي. اوس لکه څنګه چې ما مخکې دونه وکړله په دې کې یو عمده ستونزه په جرګو کې سوي په تاریخي توګه موجوده ده، هغه ځینې منل شوي دودونه دي چې د هغو په اساس باندې پرېکړې کېږي، او چې دلته مثلا په خاص ډول په پښتونولۍ سره موږ تعبیرولی شو. په پښتونولۍ کې مثال په ډول یوه مسله دا هم ده چې نن د خیبر په جرګه کې یاده شوې ده، دا یو مثال دی. ځینې زما په ذهن کې تل هله همدغه مثال دی چې کوم وخت شخړه پېښېږي د هغې د هواري لپاره په بدی کې ښځه ورکول کېږي. دغه په تاریخي توګه د پښتنو ترمنځ یو منل شوی دود و، او دغه په جرګو کې وخت پر وخت انتقال شوی دی. اوس دغسې ځینې دودونه موجود دي چې د جرګو هغه حقوقي اړخ او د بشري حقونو اړخ ورباندې نیوکه کېدلی شي. په خاص ډول هغه مورد کې زیات نیوکه ورباندې کېدلی شي چې د ښځو د ژوند په اړه پریکړه کېږي، او تر ډېره وخت تر ډېره حده پورې د هغه د ښځو کنډیشن په جرګو کې نه د ښځو استازیتوب پکې نه کېږي. دا زما په نظر ځینې نیمګړتیاوې دي، خو په ټوله کې په ټیټه کچه باندې زما په نظر د جرګو مؤثریت تر ډېر زیات دی نسبتا که اوس مهال کې لویو جرګو سره پرتله شي. او د هغه یوه وجه هم زموږ ما په نظر زموږ قبیلوي جوړښت ته سپاره کې ځینې داسې جوړښتونه لا هم خوندي دي چې جرګو د پرېکړو تضمین کوي. ډېر ښه، مخکې له دې ځینو دوستانو سوالونه او پوښتنې م راواخلو. که همدې موضوع ته ستاسو اشاره وکړه چې په جرګو باندې ځینې نیوکې د بشر د حقوقو له اړخه کېږي، او ډېری وخت کې دغسې پرېکړې کړې دي چې هغه د اوسنیو منل شوو حقوقي سټنډرډونو سره برابري نه لري، یا د اقل هغه معیارونه نشي پوره کولی، لکه مثلا ځینې وخت کې ډېرې خشنې پرېکړې کېږي، ډېر خشن اتانه نتیجې واقعي هم داسې کېدلی شي. که څه هم دا ډول پرېکړې په نوره نړۍ کې هم په مخکې زمانو کې د ماډرنو حقوقي قوانینو له رامنځته کېدلو مخکې په دې شکل باندې موجودې وې، ولې د وخت په تېرېدلو سره نوره دنیا کې په قوانینو په برخه کې اصلاحات راغلي دي، او اوسنی شکل یې تر پخوانیو ډېر انساني دی. د همدې قوانینو چې په نوره دنیا کې قوانین بشپړ شوي وو یا قوانینو تکامل موندلی دی، په عیني شکل کې په افغانستان کې
قانونونه قوانین په تیرو سلو کلونو کې دا چې رامنځته شوي وار په وار اپډیټ شوي دي او تلاش او هڅه سوي ده چې هغه نړیوالو سټنډرډونو باندې قوانین برابر کړي او همدارنګه د پاکستان اړخ کې د پرتو پښتنو په سیمو کې چې دي اوس د پاکستان د دولت حاکمیت ته په عین شکل باندې قوانین وخت په وخت باندې اصلاح شوي دي. ستاسو په نظر د دغو قوانینو اصلاح کیدل یا مثلا دغه ټوله نړۍ کې د تیرو څو پیړیو کې د انساني کیدلو په طرف باندې یا د قوانینو انسان دوسته کیدلو په طرف باندې څه کومې هڅې شوې دي په جرګو باندې تاثیر لرلی دی او د دې هیله مندي شته چې د جرګو پریکړې به په راتلونکو کلونو کې تر پخوا ډېرې انساني وي یا په کامله توګه باندې به انساني شي یا انسان دوسته شي؟ دا ځواک پیدا کوي چې خپل قوانین عملي کړي. نو په دې زمن کې د جرګو رول په اتومات توګه ورسره کمیږي. جرګو رول او اغیز او په عین مهال کې د هغو نفوذ ورسره کمیږي. بیا خلک دې پر ځای سي جرګو ته رجوع کوي، بیا دې محکمې ته رجوع کوي او نورو دغسې حکومتي ادرسونو ته رجوع کوي. جرګه په عین مهال کې په دې سیمه کې جرګه لا هم ځکه رول لري چې خلک پر حکومتي پروسو باندې باور نه لري. تر څو چې دغه باور نه وي راپیدا شوی جرګه به خپل رول لري. که هر وخت دغه باور پیاوړی شو او یو حکومت دا وړتیا پیدا کړي چې په زور خپل قوانین او خپلې پرېکړې په خلکو باندې عملي کړي، نو د جرګې اغېز ورسره کمیږي. دا یو اړخ دی. او په قوانینو کې عموما دا خبره موجوده وي چې هغه د وخت تېرېدلو کې تغیر پکې راځي، وده کوي او د وخت له حالاتو سره بدلېږي، رابدلېږي، ثابت نه پاتې کېږي. پاتې شو داسې د په دې لړ کې به د جرګې ماهیت څومره تغیر شي او پرېکړې به څومره انساني شي. یوه خبره دا ده چې اوس وخت کې جرګې کومې پرېکړې کوي موږ نشو ویلی چې هغه ډول پولې غیر انساني دي. البته ځینې داسې اړخونه پکې شي دي چې پر هغو باندې نیوکه د بشري حقونو غلطه کېدلی شي. زما په نظر باندې د وخت په تېرېدلو سره چې څومره د خلکو د شعور کچه لوړېږي د جرګو پرېکړې مثبت تغیرېږي. یو مورد یې ما په خپله مشاهده کړی دی، هغه دا دی چې په بدوی کې مثلا ډېر کمی په افغانستان کې داسې مثالونه موندلی سي چې یو جرګه به دا پرېکړه کوي چې منجلۍ دې بدوی کې ورکړل شي. بلکې زه داسې مثالونه لرم په ځینو سیمو کې جرګې سوي دي او جرګه پر دې سوي ده چې وروسته په بدوی کې د ښځو د ورکړې د نجونو د ورکړې دود ختم دی. همدغسې ځینې نور دغسې مثالونه موندل کېدلی سي چې جرګې په دې خاطر سوي دي چې په ټولنه کې پټ دودونه له منځه یوړل شي. دغه د عمومي شعور وزن په ټولنه کې چې پوهاوی عامېږي، عامه آګاهي رامنځته کېږي، د خلکو د شعور سطح لوړېږي، له نورې نړۍ سره راشه درشه زیاتېږي. په دې زمن کې د جرګې ماهیت هم ورسره تغیر کېږي، جرګې پرېکړې هم ورسره تغیر کېږي او جرګمار ځکه په دې کې خو بېرته جرګه کې خو جرګمار راټولېږي. جرګمار په همدې ټولنې خلک دي، وګړي دي، که څومره چې هغوی شعور ورته لوړېږي، هغوی پوهاوی او معلومات زیاتېږي، دغونه د جرګې پرېکړې سره تغیر کوي. په دې زمن کې زه بیا هم دا وایم چې دلته یو کلاش موجود دی. یوې خواته په ټولنه کې جرګه ده، بلې خواته د حکومتونو قوانین دي. سدا دوه په عین مهال کې عموما قوانین هغه موډرن دي او هغه تر ډېره حده پورې زما په نظر باندې بشري حقونو او نورو اړخونو ته پکې پام سوی. دغه هم خپل اغېز لري په ټولنه کې، په خاص ډول زموږ ټولنه لا هم په هغه مرحله کې ده چې له وضع شوو قوانینو سره تر یو حده پورې شخړه او جنجال لري. او جرګه دغو خلکو ته یو لار ورکړې ده چې له هغو قوانینو څخه مخ واړوي او یو بل داسې میتود ته، یو بل داسې پروسې او میکانیزم ته رجوع وکړي چې هلته د دوی شخړې او مسایل هوارېږي او د دوی ترمنځ د منځګړي رول ادا کوي او پرېکړې ورته کوي. نو زما په نظر
د وخت په تیردلو سره د نه یوازې داسې د جرګو پریکړې به اپډیټ کېږي او ډېر بشري حقونه نور اړخونو ته به ډېر زیات پام کېږي. په عین مهال کې یوه اندېښنه یې بللی سي او کې یوه وړاندوینه بللی سي، هغه دا ده چې څونه ورسره د په دې سیمه کې د حکومتونو ځواک زیاتېږي او څونه کولی سي د خپل اجرایي ځواک زیاتېږي، خپل قوانین عملي کې د جرګو رول ورسره کمیږي او خلک بیا د دې پر ځای سي جرګو ته رجوع وکړي، د محکمو ته رجوع وکړي. او دغه باور هم ښایي د وخت په تېرېدلو سره راجوړ شي چې خلک پر حکومتي ادرسونو باندې باور وکړي. نو څونه چې دا باور زیاتېږي خلک ښایي له جرګو مخ واړوي. یو بله ستونزه د جرګو اړوند یا مجموع کې تخنیکي او علمي اړخ موضوع ته وکتل شي، خصوصا د منیجمنت او دی دی لم لاړه، معمولا په دوه پراخه چې انسانانو په زور کې کله سپری کړي یا په ډایزو پری کړي، ځینې انساني تي وطن کې چې لکه مثلا زه د ځینو یادوم، مثلا د جرګې پریکړې یو کس تر اغېز لاندې را د جرګې پریکړې ممکن د حکومتي دستګاه اغېز لاندې راسي، کولسي د جرګې پریکړې په همدې شکل باندې یو مشخص لوري ته سوق کړل شي، یا ځینې نور په دې شکل باندې ستونزې معمولې دي. آیا لکه مثلا موږ په تېرو شلو کلونو کې د لویو جرګو د رابللو په وخت کې دغه دغه موضوع هېڅ کړې ده، او هغه څه چې معمولا هغه د نفوذ لرونکو غوښتل همغه بالاخره هم د خلکو پریکړه شوې وه. در باندې دا ستونزه څنګه ده او څنګه کولی شي د جرګې ګډونوال او هغه څوک چې واقعا غواړي چې جرګې د پریکړې له اړخه باید کاملا ازادې واوسي او کاملا خپل صلاحیت ولري د خلکو او نظر وکاروي کولای شي؟ کومه خبره ستاسو یاده کړه جهاني صاحب، زه ورسره تر حده پورې موافق یم. د جرګې پر پریکړو اغېز ځکه ډېر زیات امکان لري سي جرګه لیکلي مثلا لیکلي قوانین نشته سي اوکې که په دې سیمه کې دا رقم پیښه شوي او په دې کې مثلا دا افراد ښکیل ادار کوم جرم ترسره شوي، ادار کوم مشخص کارونه او داسې معلوم کارونه ترسره شوي، دغه په مقابل کې به د خلکو سره کوم سزا ورکول کیږي. دغه څه هیڅ لیکلي قوانین نه دي موجود، بلکې خلک یا جرګمار هغوی چې له خپل سوي او له خپل شعور او د وخت له حالاتو سره سم کومه پرېکړه وکوله، هغه بس خلکو ته د منلو وړ. نو دا یوه مسله سوه په دې کې. دویمه خبره دا ده چې عموما په سیمه کې د جرګې خلک هم معلوم وي. دا یوه بل شاید د جرګې په بهیر کې تذوق په نقطه وي سي هغه خلک په یو نه یو ډول باندې تر تاثیر لاندې راوستل کېدلی سي. دویمه خبره دا ده چې په جرګه کې عموما جرګمارو ته عام او تام صلاحیت ورکول کېږي، سکه هغوی هر کوم پریکړه وکوله نو نور خلک به یې مني. یعنی د دې مطلب دا دی چې د جرګې پر پریکړه باندې وروسته څوک به نیوکه نه شي کولی. نو دغه ځینې مسائل موجود دي چې د هغې له امله د جرګې رول په ټولنه کې یو څه تصحیح کېږي، او له امله یې د جرګې کومې پریکړې سي جرګه چې کومې پریکړې کوي نه هغه ځینې وختونو کې ډېرې زیاتې سختې، او یا هم د دې یوه وجه همدا ده چې که یو اړخ وتوانېږي چې له بېلابېلو لارو چارو څخه په استفادې پر هغو کسانو باندې تاثیر وکړي چې هغه پرېکړه کوي، چې دا ډېر وخت ډېر زیات امکان لري، نو د جرګې پرېکړه ښایي د یو لوري په ډېر زیات ضرر باندې تمامه شي. په دې زمن کې یعنی تر ټولو عمده امکان دا دی
سیکه دی وو شتمن کس په ټوله کې وو شتمن کس او دی غریب کس ترمن شخړه رامنځته کیږي نو په دې زمن کې ډېر زیات امکان دا دی چې پریکړه د شتمن کس په ګټه باندې وشي داسې هیڅ میکانیزم نه دی موجود داسې هیڅ تصمیم نه دی موجود چې پریکړه به په عادلانه توګه باندې کیږي په دې زمن کې عموما په سیمه کې مخور خلک شتمن خلک او دغه مثلا د زور خوندان تجربه په کوکو باندې اخر هم اغیز لري او په دې زمن کې د مثال په ډول باندې دي ټول شمې ساتل ستر وخت په پوری موجود وو چې شته په بدوی ټول کېدل اوس دا کار ولې کیږي یعنی کپدې ټورنمنت په دې جربو کې شته خپل رول درلود شزو د دې جربو برخواله وای شایي هیڅ کله داسې پریکړه نه وای سوي او په ویلې وای سي مړی وي او نه بل چا کړی زول مثلا دا کور زول دی کوم چې د دې یعنی دې یو مثال دا دې یو مثال دی سی چیرته دا مهد یو چا استازیتوب نه وي هلته پر هغوی باندې پریکړه تحمیلیږي او په عین مهال کې د جرګې هغه میتود داسې دی چې په هغه کې دغه د دې ډېر زیات امکان دی چې ځینې زورور او هغه کسان چې په ټولنه کې نفوذ لري او شتمني لري هغه د جرګې په نهایي پریکړو باندې خپل اغېز ولري. ډېره مننه. کېدلی شي ځینو نورو پښتنو ته هم په همدې اړوند باندې راشو ځکه چې دغه د پریکړو میکانیزم یې خورا پیچلی دی او معمولا هغه د همغږي ستونزه یو جلا موضوع وي او ډېری وخت په دې اړوند باندې شکایتونه کېږي چې د جرګو پریکړې معمولا د زورورو کسانو په طرف باندې کېږي. یو په د کومنټونو په برخه کې یوه پوښتنه یو اوریدونکي کړې و هغه وایي چې آیا دغه جرګې کوم شرعي اړخ هم لري یا هغه د اسلام لوري سره څومره اړخ لګوي او که چېرته مثلا کامله توګه باندې جرګې هغه څه نه وي چې مثلا معمولا د نورو قوانینو په اړوند باندې اکثره خلک وایي چې کله چې اسلامي قوانین موجود وي ولې نورو ته رجوع وسي. افغانستان کې انتقاد په قوانینو باندې سوی په تاریخي لحاظه باندې یا ډېر خلک چې اوس له قانون څخه انکار کوي اوس له جرګې څخه انکار کوي همدا دلایل راوړي. که چېرته په دې شکل باندې ولې په تاریخي لحاظ باندې موږ جرګې لرلې که تاسې له تاریخي او دیني اړخه دغې موضوع ته یو متفاوت شکل وګورئ او د اورېدونکو ته ځواب ورکړئ. ګوره یو خبره دا ده چې یو د جرګو پریکړې دي او یو پخپله د جرګې موجودیت دی. د خپله د جرګې موجودیت زما په نظر د اسلام له اړخه کومه ستونزه نه لري. په اسلام ګوره قرآن کریم یو آیات دی ویو امرهم شورا بینهم یعنی د مسلمانانو ترمنځ د چارو په اړه د پریکړو مرجع چې دا هغه شورا ده. په پښتو کې د شورا لپاره چې موږ کوم میکانیزم لرو کوم لفظ لرو هغه جرګه ده. من حیث د یو سیستم جرګه له اسلام سره کوم مشکل نه لري او نه اسلام ورسره له جرګې سره کوم مشکل لري. البته په جرګې کې چې کومې پریکړې کیږي ځینې پریکړې شاید تاسې راشي چې هغه د اسلام له ځینو لارښوونو سره ټکر وبلل شي چې دا دوه جلا اړخونه دي. او وبخښه جاني صاحب ستا دویمه پوښتنې برخه څه وه؟ زما پوښتنه دا وه چې له تاریخي لحاظه چې جرګو کومې پریکړې کړې دي که چېرته تاسې مثلا لږ له ولې په دومره اندازه باندې جرګو عمومیت درلود که چېرته مثلا داسې وي چې جرګه دې هغه بدل نه وي یعنی جرګه یا د دې مروجو یا هغه دې ما منظور په مشخص شکل باندې پوښتنه وکړم ولې ملایانو پریکړې نه دي کړې چې جرګو پریکړې کړې دي ولې هغه اسلامي علماو په دغه څو سوه کاله تاریخ کې د افغانستان موږ ګورو پریکړې نه دي کړې چې خلکو کړې دي د دې دغه کانسپټ د خلکو څه و دي هغو مثلا په تېرو کلونو کې په تېرو پېړیو کې او اوس وخت کې په کوم شکل باندې چینج کېدونکی دی ځکه اوس ډېر وخته خصوصا
په افغانستان کې د جرګو د قوانینو منکرین وای چې موږ اسلامي قوانین لرو او اسلام د اصل لپاره ثوابونه لري، نو اړتیا نشته چې مثلا یا د جرګوي یا د لوی جرګوي یا د اساسي قوانین وي یا د نور وي. نو که چېرته په دې موضوع باندې لږ را سره تم شي، څنګه په تاریخي لحاظ باندې موږ یو داسې یو ځای ته رارسېږو چې په تېرو قرنونو کې مو ټولې پرېکړې په جرګو باندې کېدلې، خلکو پرېکړې کولې او هغه وخت کې د دې مسله اصلا مطرح کېدله نه، او نن ورځ ارام ارام موږ له مډرنو قوانینو خو څه چې حتی له خپلو دودیزو میکانیزمونو لکه جرګې څخه د منکرېدلو او د لرې کېدلو په حالت کې. په دې کې یوه خبره دا ده چې زما په نظر د جرګو ترمنځ د ځینو جرګو ترمنځ هم تفکیک پکار دی. هغه جرګې چې موږ یې په حکومتي په لویو ملي کچه رابولو او په ځینو لویو د دولت په ځینو پرېکړو کې رابولو، زما په نظر هغه دغه جرګې باید له ځینو وړو جرګو څخه بېلې شي چې هغه په ډېرو په کلیواله سطح باندې کېږي یا هم د ولسوالۍ په سطح باندې کېږي او په ځینو مشخصو مواردو کې د ځمکې پر سر باندې د اوبو په سر باندې د قتل په ځینو پېښو کې رابلل کېږي او پرېکړې کوي. دغسې وړې جرګې باید له هغو لویو جرګو سره بېلې شي چې هغه په ملي کچه رابلل کېږي. زما په نظر دغسې جرګې نه یوازې د ماهیت له مخې له یوې بلې سره فرق لري، د جوړښت له مخې له یو بل سره فرق لري، بلکې د خپل اغیز له مخې له یو بل سره فرق لري، او په تاریخي توګه چې کوم اغیز پرې شي دي هغه هم ډېر زیاتې جوابې دي. نو دا د دې دوه ترمنځ په نظر تفکیک پکار دی. بل خبره دا ده چې د مکه څنګه چې ما وویل د اسلام یعنې له چرکې سره کوم مشکل نه لري، او اسلام په حکومت داسې مشخص حکومتي چوکاټ هم نه لري چې موږ وویلی شو چې اوکې په د قوانینو لپاره یا د حکومت لپاره دغه اسلام دغه ځانګړی مشخص چوکاټ لري، د مالیه په برخه کې دغه سیستم دی، د ځمکو د توضیح په برخه کې دغه سیستم دی، د ترافیک په برخه کې دغه سیستم دی، د پوځ او پولیسو د نورو برخو جوړولو کې دغه سیستم دی، په بهرني پالیسي مثلا دغه، د کورنۍ پالیسي مثلا، د اقتصاد په مورد او نورو په مورد باندې دغه ده. اسلام دغه مشخص چوکاټونه نه لري، او دغه یعنی زما په نظر د اسلام د ټولو ښه ځانګړنه هم ده د خلکو د پیش د استقبال وخت له حالاتو وړتیاو سره سم په دې تړاو پرېکړه وکړي. وس خبره تا ده سي ستا پوښتنه دا وسي ولې ملایانو په دې کې په تاریخي توګه جرګې نه دي کړې. یو خبره تا ده سي زما په نظر کومې جرګې سي په دې ټوله سیمه کې کېدلې هغه په لویه کچه باندې وي که په وړه کچه باندې وي، ملایان ته دې پروسو یوه برخه وو. داسې ولې هغه قوانین سي ملایان وایي سي دوی قوانین لري او لنډې ولې دوی جرګو ته اړتیا نه لري، هغه ولې په دې وختونو کې مطرح نه وو؟ یوه وجه دا ده چې خلکو نسبت پر هغو قوانینو چې نن یې دوی تطبیقوي پر خلکو باندې هغه کچه باور نه درلودی لکه څنګه چې پر خپل د جرګو پر پرېکړو باندې درلودی. د دې یو تفسیر دا هم کېدلی شي چې خلکو د جرګو د مسایلو د حل لپاره ځینې مشخص قوانین درلودل، په اصطلاح ویلی سي نالیکلي قوانین درلودل، نالیکلي دغسې پریکټیسونه موجود وو چې خلکو په ځینو مشخصو مواردو کې بس هماغو ته رجوع کوله، د برق په اساس خپله پرېکړه حل کوله، او دې ته ضرورت نه پیدا کېدی چې املا ته رجوع وکړي چې ته وګوره په پخوانیو کتابونو کې په دې تړاو څه لیکل شوي دي چې د بیا پر اساس باندې بیا پرېکړې کېدلې، بلکې خلکو چې کوم سیستم رامنځته کړی وو په ټولنیزه کچه باندې یا بیا هم په ملي کچه باندې د جرګو کوم سیستم موجود وو، د واک په تړاو د پرېکړو د ملي کچه د پرېکړو کولو او په ډېره ټیټه کچه باندې د پرېکړو لپاره چې هغه کوم جرګو کوم سیستم رجوع کړی وو او په دې تړاو کې هغوی کوم نیکې قضاوتونه کول، هغه د خلکو لپاره د منلو وړ، هغوی په دې تړاو مشکل نه درلودی، او دغو جرګو په اصطلاح ترې وهله پورې توانېدلې اوس د خلکو اړتیاوې پوره کړي. په دې ځمن کې هغه خلکو چې کوم څه ته ضرورت درلودی هغه پوره کولی شوی، ضرورت یې نه پیدا کېدلی چې لاین ته رجوع وکړي او هغوی د دې جرګو مسؤلیت او مشري ورته ورکړي او دوی ته ووایي چې اوکې ستاسو کتابونو په اساس باندې په دې مسایلو کې تاسو پرېکړې وکړي. یو بل خبره چې په دې کې زما په نظر باندې
ملایان یا هم طالبان یا وړاندې کوي او اسمه په لارو اشتباه ده هغه دا سي دوی په خواني لیکل شوی فقه د دینو داسو قوانینو په توګه کې رہی چې هغه دوی وایي چې دا مثلا د جرګې تو تر پری کوټیر زیات تقدس لري یو خبره دا ده سي کوم په یعنی په دین کې یوازې قران او حدیث دا هغه یوازې نصوص هغه ورستی سرچینې دي پر اساس باندې کې دي د دې اخواته نور کتابونه دا له هغه څخه اخذ دی ستاسو خلکو خپل شخصي اخذ دی هیڅ کوم په دې مکلف نه دي چې خامخا یو شخصي اخذ ومني او موږ دا پرې کوو کو سي اوکې د دې یو چاته باندې یو چا شخصي اخذ راجح ښکاري تر بل شخصي اخذ باندې خو دې مطلب دا نه دی چې هغه ورسته واقعیت ته او ترغه خاطر پر مختګ نسی کوي او هم څوک ته ولاړ نسی نو لدی وجه کټوکا ولاړی چې پخوانی فقہی د پخوانی علماو نظرونه را اخلي او کومې نوې ټولنې کې تدقیقي او وایي چې زه دغه نظرونه پر اساس باندې د جرګې پریکړه ته اعتنا نه کوم او یزما دو خلکو پریکړه او دو خلکو ته چې کتابونه تر جرګو شي دا نو په نظر باندې ورشته بعد لکه څنګه چې ما وویل په قرآن کریم کې یا په حدیثو کې د حکومت چلول لپاره یا هم ټولنې کې د شخړو د هواري لپاره د ګڼو شخړو د هواري لپاره کوم مشخص میکانیزم نشته یو د ډیری عمومي لارښوونې موجودې دي او چیرې چې جزئیات موجود دي مثال په ډول په فقه کې جزئیات راغلي دي هغه جزئیات د فقه تر بل فقه پورې فرق کوي یو کتاب څخه تر بل کتاب پورې فرق کوي نو به و پرسته دا ده چې کوم کتاب خبره تمنه او کوم فقه خبره تمنه نو د دې وجه ک خلق د جرګو پریکړه په همدې اساس باندې نن غي د اسما په نظر اشتباه ده په تاریخي توګه لایان ما په نظر د مهم د امریکا چې د جرګو برخه او هم په وړا کې چې د جرګو برخه او جرګې توانی ده دي سي تری واحد پوری په ټولنې کې سکون مسایل رامنځته کیږي په یو نوټ ډول باندې حل څه هم په دې کې زموږ ته موجود دي او دا نه ورته شی په بل هر سیستم کې موجود دي څو کوم دې ما فلسي کولای شي نو سیستمونه له دغه ډول ملګرتیا څخه پاتې ډیره مننه له دوستانو څخه اله کې کڅو پختن لري کېدلای شي لاسونه جکی او فرصت ورکړل شي تر څو پختنې مطرح کړی یا دې موضوع اړوند ک نظر لري موږ فرصت لرو دې نظرونه مو واورو بیا لاغنه ورسته بس پاتور ورسو ورسو خغلې پیروز ز د تاسو دې مخ کې څرګندونو مطابق تاسو ویل چې جرګي ته ډېر تر اوسه پورې هغه سي په لوې کې چې باندې کومې جرګي کېږي یا په غټ مې کې سي کومې جرګي کېږي د قوانینو د بدلون او د مشروعیت اړوند مسؤلیتونه ورسپارل شوی دی غو نقش بارز او د بریښې سي آرام آرام د قوانینو په تطبیق او د دولتي نهادونو او رسمي نهادونو په ایجاد سره به ورو ورو ځینې وړې ستونزې او مازلونه یا هغه وړې وړ مسؤلیتونه چې مخکې جرګو لرل دولتي دستګاه یا معمولا هغه دولتي دستګاه حقوقي برخې ته وسپارل شي خو داسې ښکاري چې د قوانینو د اصلاح یا په دې سترو ملي پریکړو اړوند مسؤلیت به تر ډېره وخته پورې پراتلونکو کې په همدې سیمه کې د جرګو سره وي ځکه کېدلای شي یو متبادل بدیل ریفرندوم ووسی او خلکو ته تر ریفرندوم جرګې ډېرې د معنی لوړ ووسی تاسو خپل ریفرندوم او جرګې څنګه سره مقایسه کوي یا خپل جرګې د نورو منل شوو حقوقي میکانیزمونو سره څنګه مقایسه کوي زما په نظر لکه څنګه چې تا وویل زه دې سره موافق یم چې په لوی کچا باندې په ملي کچا باندې شایي جرګه تر ډیره وخت پورې لا هم خپل ارزښت وساتي او په ډیره کچا باندې شایي د مخمو په وړاندې او نور مدونو په وړاندې خپل ځای سپکولان کې لري مګه و بایلي او بیا هم په خپل کل شایي بایللې وس خبره ده چې که اوسمی ځینو موټرونو میکانیزمونو سره چرګه پټه لګیږي زما په نظر هر یو خپل پروز اینډ کونز لري نو
یو تر ټولو مهمه خبره په دې کې دا ده چې د ټولنې خلک د یو هیواد وګړي کومه طریقه مني. د دې ټولو د دې هرې پروسې خو هغه یوه نهایي موخه دا ده چې داسې پرېکړه وکړي چې هغه د خلکو د ټولنې په ګټه باندې او دا د ټولنې خلک پخپله دا پرېکړه کوي چې اوکې دغسې پرېکړې باید دوی ته له کومو مراجعو له کومو لارو څخه وشي. نو تر هغه پورې چې د خلکو ترمنځ جرګه محبوبیت لري، د جرګې میکانیزم محبوبیت لري، دغه پرتلنه هم ښایي زما په نظر ډېره سمه نه وي چې ریفرنډم او جرګه سره پرتله شي چې اوکې کوم یوه بهتره ده او کوم یوه بهتره نه ده، ځکه د دې په تړاو بېرته وروستۍ پرېکړه خلک خپله کوي. د خلک دا وغواړي چې د دوی لپاره د دوی استازیتوب د ریفرنډم له لارې وشي، بلکې چمکې لات نه کېږي او پر جرګې باندې نیوکه ولري، نو دا سیستم اتوماتیک سره تغیر کوي. اوس خبره دا ده چې په د جرګې په ملي کچه د جرګې کوم لوی جوړښت دی، په هغه کې په څونه کچه باندې د خلکو استازیتوب کېږي، په دې تړاو ښایي پوښتنه وشي. او دې لپاره چې کوم خلک انتخابېږي په دې تړاو هم بحث کېدلی شي چې اوکې په دې کوم خلک انتخاب شوي دي، د دغو لپاره معیار سم نه دی. پر دغه ځینو موضوعاتو باندې اوس هم د خلکو ترمنځ په ټولنه کې بحث کېدلی شي او ښایي په دې تړاو خلک بحثونو ته غوږ هم ونیسي چې اوکې راځي د جرګې لپاره چې کوم خلک انتخابېږي، کوم جرګمات انتخابېږي، د هغو لپاره چې کوم معیارونه دي، کوم اصول دي، په هغو ته تغیر راولي. خو که دې خلکو ته زما په نظر د ریفرنډم موضوع وړاندې کېږي، ښایي خلک دې ته غوږ زیات غوږ ونه نیسي، ځکه یوه مسله دا ده چې په تاریخي توګه د دغسې پروسو سره زموږ خلک بلد نه دي، زموږ ټولنه نه ده ورسره بلده. هغوی د جرګې له پروسې سره او د جرګې له اصولو سره او د جرګې له موضوعاتو له نومو د دې هر څه سره ډېر اشنا دي، نسبتاً فیس د لوټو پوښتنې سره بلده یې، او بیا هغوی ته ځینو مشخصو موادو کې ته انتخاب ورکوي چې اوکې کوم ته انتخاب یې. نو زما په نظر موږ په ټولنه کې لا هم جرګه په ملي کچه باندې په لویو مسایلو کې خپل حیثیت لري، خلکو لپاره تر ټولو مقبول ترین میکانیزم دی. نو ښایي تر ډېره وخته پورې په لویه کچه باندې ټول پښتني او ریفرنډم د جرګې ځای ونیسي. نیولی ډېره مننه تاسو سره. ځینې نور موضوعات هم وي په همدې اړوند باندې، ما پوښتنه نه وي کړې، غواړی سي مطرح یې کړئ، کولای سي هغه در سره نوټ کړئ، وروسته به د دوستانو له پوښتنو سره جوخت کولای سي تاسو فرصت ولرئ هماغه مطرح کړئ. او د بس تر ختمېدلو مخکې مو خپلې خبرې له ګډونوالو سره شریک کړئ. اوس ښاغلی محمد ناهید ته مایکروفون ورکوو چې هغه د موضوع اړوند پوښتنه لري که نظر لري، ځکه کومنټونو کې هم ونډه لرله. مهرباني، مایکروفون ستاسو په خدمت کې ده، کولای سي خپل نظر مو یا پوښتنه مو سره شریک. سلامونه او احترامات د ګروپ ټولو ملګرو ته، خدای وکړي ټول سره روغ جوړ اوسه. یو زما فقط غوښتل چې یو د جرګې تاریخي رول د شخړو په اړه اصولو راوستلو کې یو لنډ نظر پرې وکړم. غدا ده که چېرته موږ وګورو کنه د افغانستان څونه تاریخ چې لري، 5000 کلن تاریخ کې جرګې په بېلابېلو دورو کې دا ترسره شوي دي. که چېرته مثلا د میرویس نیکه تاریخ ته موږ وګورو، کله چې ګورګین په قندهار باندې یرغل وکولو، نو همدغې دا د جرګې پایله وه. جرګې په نتیجه کې دا و چې هغه تر اصفهانه پورې مثلا وتښتېدلو، تر هغې ځای پورې زموږ دولت مخکې تګ وکولو. او یا هم که چېرته موږ وګورو د میرویس نیکه لویه جرګه راوغوښتل شوله، او په هغې کې میرویس نیکه د افغانستان پادشاه په توګه باندې وټاکل شولو، دا ټول هغه څه وله چې د شخړو په حل کې مستقیم رول ولوبولو. همدغه د افغانانو دود دستور ده چې ډیری وخت د جرګو په واسطه باندې خپلې شخړې حل کوي. او که چېرته موږ اوس راسو، یو تاسو یو بله موضوع ښاغلی جهاني صاحب، هغه تاسو عرض کړله چې دا اوسنۍ کومه جرګه چې پېښور کې په خیبر کې روانه ده، دا اجرایوي کوم ځواک نه لري چې دا عملي کې. مګر که چېرته موږ ورته وګورو، منظور پښتون د 2,40,000
د پاوز جوړولو غوښتنه وکول د جرګې څخه ترڅو کول شي د کومې پریکړې چې کوي د عملی کې نو کړل چې د ته وکتل شي نو په دې کې یو بل پریکړه هم دا و چې هغه باید د ډیورن لاین چې کوم ده دغه د موبایل نه ویوړل شي نو دا به د ټولو افغانانو او ټول خصوصا د پښتنو په ګټه تمامه سي او دا په منطقه کې خصوصا په جنوب ختیځ آسیا کې دا به د یو ټولیزې سولې ته لاره هواره کړي ځکه چې ډیری منشه چې ده د دغه توریزم ځاله چې ده د پاکستان څخه حمایه کیږي پاکستان څخه را جګه سوې ده نو دا به ډیره مرسته وکړي د دې سره تر څو چې ځکه یو بله خبره دا وه چې منظور پښتون هغې کې یادونه وکوله تر څو چې کوم طالب ځواکونه چې دي ټي ټي پي او د هغې تر څنګ چې کوم پاکستاني ځواکونه دا باید د پښتنو د خاورو څخه وویستلی شي ووزي ځکه دا دې ته لاره هواروي چې په افغانستان کې خصوصا په جنوب ختیځ آسیا کې په افغانستان کې دا د شخړو لامل وګرځېږي او سولې ته زیان ورسوي نو دا به د دغه اوسنۍ جرګې یو لوی لاسته راوړنه وي په جنوب ختیځ آسیا خصوصا په افغانانو په سیمه کې چې د سولې ته لاره هواره کړي غوښتل مې فقط دغه دوه موضوعاتو کې یو خپل نظر وړاندې کړم ډېره مننه چې ماته وخت راکړه ډېره مننه که چېرته نور ګډونوالو هم پوښتنې لري کولی شي پوښتنه مطرح کړي او که نه وي بیا وروسته راځو د ښاغلي پیروز څخه د دو وروستي نظریات د موضوع په اړوند باندې اورو بیا که ځینې نورې نقطې وي دی غواړي موږ سره یې شریکې کړي که چېرته مثلا موضوع د په خیبر پښتونخوا کې د اوسنۍ را غونډ شوې جرګې اړوند وي او یا په مجموع کې په افغانستان کې د جرګې د ضرورت اړوند وي کولای شي له ګډونوالو سره شریک کړي ډېره مننه جهاني صاحب په اوس وخت کې زما په نظر د خیبر جرګه یوه ډېره تاریخي جرګه ده او پرېکړې به هم ډېرې تاریخي زه نه پوهېږم څو پورې وروسته پرېکړې پلان شوی دی او که نه البته محمد ناهد صاحب چې نهاد صاحب فکر کوم چې کومې خبرې وکولې هغه د منظور وړاندیزونه وو جرګې لپاره چې هغه وروستۍ پرېکړې نه دي نو وروستۍ پرېکړې کې هغه وړاندیزونه راځي او که نه راځي هغه به وکتل شي په عموم کې زه غواړم د جرګې په اړه دا یادونه وکړم چې په افغانستان کې چې اسلام پالې ډلې په خاص ډول طالبان د جرګې له دې لرغوني او تاریخي دود سره څه ډول چلند کوي زما په نظر دا په هېڅ صورت د منلو وړ نه دی په افغانستان کې باندې د فاميلي کچه د پریکړو د حل لپاره او په ځینو مشخصو مواردو کې د لارښوونو له ولس څخه د نظر اخیستلو او د هغوی د نظر مولو لپاره موږ جرګه کړې ده چې هغه زما په نظر یو تر ټولو په افغانستان کې یو تر ټولو بهترینه طریقه ده په اوسني وخت کې یعنې د افغانستان هغه وضعیت ته په کتلو سره یو تر ټولو ښه ده چې په یو موضوع کې د ولس رایه ده که نه اوسي او دغه پر اساس باندې پریکړه وشي او دغه کار دا ډلې ځکه کوي چې هغوی یې په عموم کې د واک په جوړښت کې د خلکو پر رایه او د خلکو پر نظر ډېر زیات باور نه لري هغوی قسم تا مخکې یادونه ورکول هغوی وایي چې له موږ سره خپل کتابونه موجود دي نو دې ته ضرورت نشته چې ولس ته مراجعه وکړي حال دا چې یعنې په اوس مهال کې یوه جرګه راغوښتل کېږي حد اقل د نجونو د زده کړو او کار په برخه کې د دغه اوسنۍ تګلارې او پالیسۍ په مطلق توګه ننګول کېدلی شي او ننګول کېږي به همدغسې ځینې مشخص موارد شته چې که ولس ته په دغسې د جرګې له لارې مراجعه کېږي د اسلام پالو ډلو نظریات د هغوی پالیسۍ او د هغوی ځینې مشخص تګلارې ننګول کېدلی شي بل خبره دا ده چې زه غواړم پر یوشي باندې ټینګار وکړم هغه دا ده چې جرګې زما په نظر د جرګو دوه اړخونه باید سره بیل شي یو په ملي کچه دوی جرګې دي او یو په وړه کچه جرګې دي زما وخت کې مې یادونه وکوله په وړه کچه جرګې زما په نظر ښایي خپل په پریکړو کې خپل نیمګړتیاوې ولري د هغوی له حقوقي اړخه د بشري حقونو له اړخه
د مشروط په برخه کې د هغوی د ځینو پرېکړو له اخه په دېو باندې نیوکه وشي، خو داسې لا هم حکومتونه په دې سیمه کې ضعیف دي، لا هم حکومتونه دا اجرایي ځواک نه لري چې خپل موډرن قوانین په خلکو باندې عملي کړي، خلک ورته رجوع کوي. خو مګر زما په نظر په خپله په ملي کچه باندې د جرګو د دود پلوی یم، په دې سیمه کې لا هم جرګه د خلکو په خلکو د استازیتوب یو ټول بهترین ډول دی. په دې سیمه کې په تاریخي توګه د احمدشاه بابا څخه واخله، د میرویس نیکه څخه واخله، بیا تر دې اوسنۍ دورې پورې د خلکو د حکومتونو کې په دولتونو کې د خلکو د استازیتوب یو ټول بهترینه بڼه چې پاتې شوې ده هغه جرګه ده. د جرګې له لارې له قومونو سره اړیکه نیول کېږي، د سیمو سره اړیکه نیول کېږي، د هغوی نظر اخیستل کېږي، د هغوی غوښتنې مطرح کېږي په ملي پالیسیو کې، په بهرنیو پالیسیو کې، د هیواد په بېلابېلو چارو کې د هغو پر اساس باندې پرېکړه کېږي. که دغه تاریخي د جرګو دغه تاریخي رول دغه تاریخي ارزښت له پامه غورځول کېږي، نو په دې کې یو شی تر ټولو څرګند دی سی، که هر څوک هر حکومت او هر ډله دغه شی ته پام وکړي او دغه شی له پامه غورځوي، نو د هغوی د افغانانو او د افغانستان په یو ډېر لوی تاریخي ارزښت خوشحال دي. او دلته د هغوی د ټول ماهیت په اړه هم ډېرې جدي پوښتنې راپیدا کېږي. ډېر مهم ډېر مننه ښاغلی پیروز صاحب، له تاسو څخه چې وخت مو راکړ او خپل ارزښتمن نظریات مو له موږ او لیدونکو سره شریک کړل. له ټولو درنو ګډونوالو او اوریدونکو څخه مننه کوم چې موږ سره پاتې شو او د بحث اړوند پوښتنې مطرح کړې. له ټولو څخه ډېره مننه، ښه وخت او ښه ورځ ولرئ. البته کومو ځایو کې چې ورځ وي، که مو شپه په مخ وي، ښه شپه ولرئ.